الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینهوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د روژې د مبارکې میاشتې فضائل. قدرمنو اوریدونکو، په دې کې شک نشته چې د روژې مبارکې میاشتې ډیر زیات فضائل دي، خو دې باندې باید پوه شو چې د دې فضائلو او د دې اجرونو او د ثواب مستحق څوک ګرځي. هغه انسان د دې فضائلو او د دې اجرونو او د دې ثواب مستحق ګرځي چې هغه روژه هم نیسي او د روژې ټول حقوق او د روژې د ټولو آدابو خیال هم ساتي. د هر عبادت کوونکي او د هر عابد عبادت قبلیدل ضروري نه دي، صرف هغه عبادت قبلیږي په کوم کې چې د هغه د آدابو او حقوقو خیال وساتلی شي او د هغه په زړه کې اخلاص او صداقت پروت وي. تاسو ګورئ، مونځ د ټولو عباداتو نه افضل او غوره دی، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې فرمایي، ځینې داسې مونځ کوونکي دي چې د هغوی منځونه به په یوه ګنده او پلیته ټوټه کې رانغښتل کیږي او هغه به د دوی په مخ باندې ویشتل کیږي. دا هغه خلک دي چې دوی خو مونځ کوي خو د دې د آدابو لحاظ نه ساتي، یا یې اودس صحیح نه وي، یا یې قیام صحیح نه وي، یا یې رکوع او سجده صحیح نه وي. د شروع نه واخله تر آخره پورې ټول مونځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو خلاف وي، نو داسې مونځ به څنګه قبول شي؟ همدارنګه د الله رب العزت د کلام تلاوت ډیر لوی عبادت دی، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي، ډیر داسې کسان دي چې هغوی قرآن لولي خو قرآن په هغو باندې لعنت وایي، والقرآن یلعنه، ځکه چې قرآن خو یې ولوستلو خو د دې د حقوقو رعایت یې ونه ساته، د آدابو خیال یې ونه ساته. همدارنګه هم قدرمنو اوریدونکو، روژه ډیر لوی عبادت دی، د روژې ډیر فضائل او د روژې ډیر اجرونه او ثوابونه د رسول الله په احادیثو کې بیان شوي دي، خو د دې برکتونو او ثوابونو او اجرونو مستحق هر څوک نشي ګرځېدلی، بلکې هغه څوک ګرځي چې هغه روژه هم نیسي او د دې تر څنګ د روژې د آدابو او د روژې د حقوقو خیال هم ساتي او ډیر په دقت او په اخلاص سره الله رب العزت ته متوجه تر څو چې الله زمانه ناراضه نشي. رابه شو د روژې آداب او حقوق به وپیژنو، چې د روژې څه آداب دي او د روژې څه حقوق دي. زموږ علماو، زموږ اساتذه وو د روژې مبارکې میاشتې ډیر آداب او ډیر حقوق بیان کړي دي. د ژبې ساتل، چې روژهدار باید غیبت ونه کړي، او روژهدار په ژبه باندې چا ته سپکې سپورې ونه وایي، او روژهدار په ژبې باندې دروغ ونه وایي. د غوږونو ساتل، چې په غوږونو باندې ناروا خبره وانه وري، په غوږونو باندې حرام وانه وري. د سترګو حفاظت، د سترګو ساتنه، چې په سترګو باندې ناروا ونه ګوري. خو متاسفانه موږ وینو چې زموږ ځینې ورونه او خویندې دي روژه هم نیسي، خو ژبه د حرامو نه ساتي، په ژبه باندې غیبت کوي، په ژبه باندې تهمت کوي، په ژبه باندې دروغ وایي. نو دا د روژې د اجر او د ثواب مستحق نه جوړیږي. همدارنګه زموږ ځینې ورونه او خویندې دي چې روژه نیسي، خو خپل غوږونه د حرامو نه ساتي، د سهار نه واخله تر ماښامه پورې موسیقي او بدې او ناروا خبرې اوري. همدارنګه زموږ ځینې ورونه او خویندې دي چې روژه نیسي، خو د خپل د سترګو حفاظت نه کوي.
د خپل ټیم پاسي او د روژې وخت تیرول په څه باندې کوي؟ په ناروا او د نامشروع فلمونو په کتلو باندې چې هغه واقعا انساني او اسلامي کلتور او اساساتو نه خلاف دي. نو داسې روژهدار کله هم د روژې د اجر او د ثواب او د دې برکت مستحق نشي جوړېدلی. د روژې آداب او د روژې حقوق زمونږ اسلافو او زمونږ علماو ډیر زیات بیان کړي دي، خو د هغو خلاصه په دوه ټکو کې کیدای شي. یو دا چې انسان باید د هغو کارونو نه ځان وساتي چې په هغه باندې الله ناراضه کیږي، او همدارنګه انسان د ګناهونو نه ځان بچ کړي او هغو کارونو ته مخه کړي چې په هغه باندې الله راضي کیږي او د الله رب العزت د رضا سبب ګرځي. ځکه ګناه کول د روژې په مبارکه میاشت کې در ډیر مهلک دي، انسان هلاک کوي. هغه ګناه چې انسان د روژې مبارکې میاشتې نه په بلې میاشتو کې کوي هغه هم ګناه ده، خو کومه ګناه چې د روژې په مبارکه میاشت کې کیږي دا ډیره خطرناکه ده، ځکه د الله رب العزت قانون او ضابطه ده چې د وخت او ځای بدلیدلو سره نیکي او ثواب هم زیاتیږي او ګناه هم زیاتیږي. دا د الله قانون دی چې د وخت او ځای بدلیدلو سره نیکي او ثواب هم زیاتیږي، ګناه هم زیاتیږي. تاسو وګورئ، یو سړی مثلا د ماسپښین مونځ په خپل کور کې کوي، دویم سړی د ماسپښین مونځ په جامع جومات کې جمع سره ادا کوي، دریم سړی ماسپښین مونځ جمع سره په مسجد نبوي کې کوي، څلورم سړی د ماسپښین مونځ په بیت الله کې جمع سره ادا کوي. نو وګورئ، څلور واړه مونځ کوونکي مسلمانان دي. مونځ هم یو شان دی، رکعتونه هم یو برابر دی، رکوع او سجدې هم یو شان دی، قعده او قیام هم یو شان دی، مشقت او محنت هم یو شان دی، وقت د ټولو هم یو شان ولګېده. خو هغه انسان چې په خپل کور کې د ماسپښین مونځ کړی هغه ته د یو مونځ ثواب ورکول کیږي، او هغه چا چې په جامع جومات کې د ماسپښین مونځ په جمع سره ادا کړی الله هغه ته د اوو ویشتو منځونو ثواب ورکوي، او هغه چا چې د ماسپښین مونځ په مسجد نبوي کې ادا کړی الله هغه ته د 50,000 منځونو ثواب ورکوي، او هغه انسان چې د ماسپښین مونځ په بیت الله کې کړی دی الله رب العزت هغه ته د 100,000 منځونو ثواب ورکوي. کار د څلورو واړو یو شان، محنت هم یو شان، عبادت هم یو شان، خو ثواب د څلور واړو مختلف. ولی ځکه چې د ځای په بدلیدلو سره د الله تعالی په نزد باندې ثواب بدلیږي او ثواب زیاتیږي. همدارنګه د ځای په بدلیدلو سره ګناه او عذاب هم زیاتیږي. یو ځای کې به یوه ګناه لږ عذاب لري، او په بل ځای کې به ګناه ډیر عذاب لري. مثلا یو سړی غلا کوي، شراب څکي، غیبت کوي، دروغ وایي، خو دا ټول په کور او په بازار کې کوي. دویم سړی هم غلا کوي، شراب څکي، غیبت کوي، دروغ وایي، خو دا ټول کارونه په جومات کې نعوذ بالله کوي. دواړه ګناهګار دي. هغه قسم ګناهګار دی چې دا کارونه یې په کور او په بازار کې کړي دي. دا دویم کس هم ګناهګار دی چې دا کارونه یې العیاذ بالله په جومات کې کړي دي. خو هغه انسان چې دا کارونه په جومات کې کړي هغه ډبل مجرم دی، د هغه عذاب ډیر زیات دی. نو د ځای په بدلیدلو سره په ثواب او په ګناه کې زیادت راځي. همدارنګه د وخت په بدلیدلو سره، د زمانې په بدلیدلو سره هم د نیکیانو ثواب او د ګناهونو عذاب زیاتیږي. یو سړی د کال په 12 میاشتو کې فرائض او نوافل ادا کوي، دویم سړی چې د رمضان په مبارکه میاشت کې فرائض او نوافل ادا کوي، نو محنت او تکلیف د دواړو یو شان دی، د دواړو وخت هم یو شان مصرف شو، خو د کال 12 میاشتې عبادت کوونکو ته به
په یو فرض باندې یو ثواب او په نفل باندې د نفلو ثواب ورکول کیږي، خو هغه انسان چې د رمضان په مبارکه میاشت کې عبادت کوي الله رب العزت به هغه ته د یو فرض په بدله کې د اویا فرضونو ثواب ورکوي او د یو نفل په بدله کې به الله رب العزت هغه ته د فرض ثواب ورکوي. همدارنګه یو سړی د کال په باقي شپو کې پاڅي او عبادت کوي، خو دویم کس په لیلة القدر کې پاڅي او عبادت کوي، نو په پاڅېدلو کې دواړه برابر دي. محنت او مشقت هم د دواړو یو شان دی، عبادت هم د دواړو یو شان دی، خو یو کس ته به د یوې شپې ثواب الله ورکوي، دویم کس ته به الله رب العزت د زرو میاشتو ثواب ورکوي. وجه دا ده چې د زمانې او د وخت په بدلیدلو سره د نیکي ثواب بدلیږي. نور به هم واورو خود یوې دمې نه وروسته. گناهونه ده بنده کوي درانه تر هزار وار، دغه لوی احسان ده رب دی په اسان درڅخه ځي. گناهونه ده بنده کوي درانه تر هزار وار، دغه لوی احسان ده رب دی په اسان درڅخه ځي. رمضان در سخزی در پرمان در سخزی ای مومن و مسلمان و لی انعام در سخزی. خدرمن و اوریدون کو بیا هم زمان سلامون اولی کی هیلی اومانی، نو دا خبره می کولا چه دا زمانه پا بدلیدل و سرا او دو وقت پا بدلیدل و سرا دنیکی ثواب بدلیگی، هم دارنگ دا گناه عذاب دیریگی. یو سړی د رمضان نه علاوه په نورو میاشتو کې روژه نیسي، دویم کس چې دی د رمضان په مبارکه میاشت کې روژه نیسي، دام وږی تږی دی هغه هم وږی تږی دی، خو هغه مسلمان چې د روژې په مبارکه میاشت کې روژه نیولې ده د هغه ډیر ثواب دی، هغه سړی نه چې هغه د روژې په مبارکه میاشت کې نه بلکه په نورو میاشت کې روژه نیولې ده. نو همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، د وخت په بدلیدلو سره د ګناه عذاب هم زیاتیږي. یو سړی د کال په باقي ورځو او میاشتو کې ګناه کوي، العیاذ بالله، شراب څکي، غلا کوي، زنا کوي، دروغ وایي، غیبت کوي، یا ټوله ورځ تلویزیون او فلم ته ناست وي، موسیقي اوري. دویم سړی العیاذ بالله دا ټول کارونه د رمضان په مبارکه میاشت کې کوي، د رمضان په مبارکه میاشت کې غلا کوي، شراب څکي، غیبت کوي، او ټوله ورځ ناروا سیزونه په خپله سترګو ګوري او په غوږونو یې اوري. نو کار خو دواړو یو شان وکړ، خو هغه کس چې د رمضان په مبارکه میاشت کې دا کار کړی هغه به ډبل مجرم وي، هغه ته به الله زیات عذاب بنسبت په دې ګناه باندې ورکوي د هغه انسان نه چې دا کارونه د رمضان په مبارکه میاشت کې نه بلکه په نورو میاشت کې کړي دي. نو قدرمنو اوریدونکو، گناه کول د روژې په مبارکه میاشت کې دا ډیر خطرناک او ډیر مهلک دی، انسان هلاک کوي، انسان د الله رب العزت د رحمت نه لرې کوي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د کال شروع نه واخله د کال آخره پورې د رمضان میاشت دپاره جنت ښایسته کول کیږي. همدارنګه هغه حورې چې هلته په جنت کې دي هغوی هم د خپل سینګار او د خپل ښایست کوي. خو کله چې د رمضان مبارکه میاشت راشي نو جنت وایي ای الله په ما کې یې په دې میاشت کې خپل بندگان را داخل کړه، یعنی د روژې په مبارکه میاشت کې د دوی د دخول او د دوی د داخلیدلو فیصله وکړه. همدارنګه هغه ښایسته حورې چې هلته د کال د اول نه تر آخره پورې په خپل سینګار او ښایست باندې مصروفه او مشغولې وي، هغوی وایي چې یا الله په دې میاشت کې په خپلو بندګانو کې زموږ لپاره خاوندان مقرر کړه. نو کوم سړی چې په دې مبارکه میاشت کې په مسلمان باندې تهمت ونه لګوي، د چا غیبت ونه کړي، او په دې میاشت کې نشه یي توکي استعمال نه کړي که هغه هر شی وي، نو الله رب العزت به د هغه ګناهونه ختموي، الله به د هغه د ګناهونو نه صفا کوي، الله به جنت ته داخلوي، او الله رب العزت به دا د هغه ښایسته د کورو خاوند ګرځوي.
او کوم کس چې د روجې په دې مبارکه میاشت کې په مسلمان باندې تهمت ولګوي یا غیبت وکړي او د دې تر څنګ د روجې په مبارکه میاشت کې د نشهیي توکو نه استفاده وکړي، نو الله ربالعزت به د هغه د ټول کال نیک اعمال برباد کړي، نه به جنت ته داخل شي او نه به هغه حورې په سترګو باندې وویني. نو تاسو ګورئ قدرمنو اوریدونکو، کم سړی چې د کال په باقی ورځو کې نشهیي توکي استعمال کړي، یو مسلمان باندې تهمت ولګوي، هغه هم ګناهګار دی. همدارنګه کم کس چې د رمضان په مبارکه میاشت کې دا کارونه وکړي، هغه هم ګناهګار دی. خو په نورو میاشتو کې الله د هغه نیک اعمال نه ختموي، خو د رمضان په مبارکه میاشت کې الله د هغه نیک اعمال ختموي. نو معلومه شوه چې د وقت او ځای بدلیدلو سره لکه څنګه چې د نیکیانو ثواب زیاتیږي، دغه شان د ګناه عذاب هم زیاتیږي. نو قدرمنو اوریدونکو، د رمضان مبارکه میاشت د برکت میاشت ده. که په دې کې نیکي نشئ کولی، کم از کم خو ځان د ګناهونو نه بچ وساتئ. که د روژې په مبارکه میاشت کې د الله د کلام تلاوت نشئ کولی، د الله ذکر نشئ کولی، صدقات او خیرات نشئ کولی، نفلی منځونه نشئ کولی، نو دومره خو وکړه چې حرام مګوره، حرام په غوږونو ماوره، حرام په ژبه به خو موایه. ځکه ګناه د روژې په مبارکه میاشت کې ډیره خطرناکه ده او ډیره مهلکه ده چې انسان د الله د رحمت او د مغفرت نه لرې کوي. او بل دا قدرمنو اوریدونکو، چې د ګناهونو په وجه د ټولو عباداتو نورانیت ختمیږي، د عبادت برکت ختمیږي. نو روژه هم ډیر پر عبادت دی. که په دې کې د ګناهونو ارتکاب کوئ، نو د روژې نورانیت او د روژې برکت به هم ختمیږي. یو سړی هغه دی چې هغه مونځ هم کوي، روژه هم نیسي، خو ګناهونه نه پرېږدي. دروغ وایي، غیبت کوي، بدنظري کوي، ټوله ورځ ناروا ګوري او ناروا اوري. او دویم سړی داسې سړی دی چې هغه مونځ هم کوي، روژه نیسي، او د دې سره ټولو ګناهونو نه ځان هم ساتي. که یو ګناه ترې وشي، نو په ګناه باندې پیمانتیا کوي او د هغه نه وروسته متصل توبه کوي. نو کوم نورانیت او برکت او روحانی طاقت چې د دې دویم سړی په مونځ او په روژه کې دی، داسې نورانیت د هغه اولینی سړی په منځونو او په روژو کې نشته. ځکه هغه مونځ او روژه نیسي، مونځ کوي، روژه نیسي، خو ګناهونه نه پرېږدي. دروغ وایي، غیبت کوي، بدنظري کوي. دویم سړی مونځ کوي او روژه نیسي، خو د دې تر څنګ ځان د ګناهونو نه هم ساتي. نو د دې په مانځه کې نورانیت هم دی، د دې په روژه کې نورانیت دی، د دې مانځه او د دې په روژه کې برکت او روحاني طاقت دی. او د هغه په مانځه کې نه نورانیت شته، نه برکت شته، او نه روحاني طاقت شته. نو قدرمنو اوریدونکو، د متقی انسان په عبادت کې چې کوم طاقت او نورانیت او برکات وي، هغه د فاسق او فاجر سړي په عبادت کې چیرته هم نه وي. د دواړو په منځونو او د دواړو په عبادت کې ډیر لوی فرق دی. زه به تاسو ته یو مثال درکړم. خمیره گوزبان ډیر طاقتور او فایدهمند دوایی ده. حکیمان په دې باندې ډیر ښه پوهیږي. خو یو ځوان او صحتمند ته چې کومه فایده په دې سره حاصلیږي، داسې فایده یو بوډا او بیمار ته چیرته حاصلیدلی شي؟ یو ځوان او صحتمند سړی دې هم خمیره گوزبان وخوري، او یو بوډا او بیمار دې هم وخوري، خو چې کومه فایده هغه ځوان ته ورکوي، هغه فایده دې بوډا او بیمار ته نشي ورکولی. نو فاسق او فاجر روحاني مریض وي، او متقی او صحتمند روحاني طاقتور وي. روحانی طور باندې خو مونځ روژه بېشکه چې ډېر نورانی سوزونه دي، خو فاسق فاجر روحانی مریض دی. هغه به دا استعمالوي، نو هغه ته به دومره فایده نه ورکوي څومره فایده چې یو متقی ته الله ربالعزت په روژه او په مانځه باندې ورکوي. قدرمنو اوریدونکو، د روژې مبارکه میاشت ډیره د برکت میاشت ده، د الله د رحمت میاشت ده، د الله ربالعزت د مغفرت میاشت ده. راشي په دې میاشت کې د خپل تضرو او عاجزي لاسونه الله ته پورته کړئ، د خپل د ګناهونو بخښنه د الله نه وغواړئ، او تل لپاره په نورو وختونو کې د الله ربالعزت نه د نیکو اعمالو توفیق وغواړئ. مخکې مې هم ویلي که نور څه نشه کولی،
نیکی په دې مبارکه میاشت کې نشي کولی، اقلان په دې میاشت کې خو ګناه پرېږدئ، ځکه ګناه په دې میاشت کې ډېره خطرناکه ده، ګناه په دې میاشت کې ډېره مهلکه ده، انسان هلاکوي، انسان د الله د رحمت او مغفرت نه لرې کوي. روژه ونیسه، خو د دې تر څنګ عبادت وکړه، د الله طاعت وکړه، الله یاد کړه، د الله رب العزت د کلام تلاوت وکړه. خو که دا ټول نشي کولی، ګناه خو پرېږده، عبادت مه کوه، ګناه خو پرېږده، حرام مه اوره په غوږونو باندې، په سترګو باندې حرام مه ګوره، په خوله باندې حرام مه وایه، د خپل لاس او پښې حرامو طرف ته مه هڅوه. خدای مکړه چې د دې حدیث لاندې را نشو، لکه چې رسول الله فرمایي رب صائم لیس له من صیامه الا جوع، ډېر روجهداران داسې روجهداران دي چې د هغوی د روجې نه به دوی ته کوم اجر و ثواب نه وي، صرف دا چې د هغوی ګیډې به اوږې وي، ځکه چې هغوی د روجې د آدابو او د روجې د حقوقو خیال نه وي ساتلی. نو الله رب العزت دې ما ته، تاسو ته، زموږ ټولو خویندو او ورونو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، او الله دې په دې میاشت کې موږ ته د خپل د طاعت او د عبادت توفیق راکړي. الله دې موږ د ګناه نه وساتي تر څو چې الله زموږ نه ناراضه نه شي، او د روژې مبارکه میاشت زموږ نه خفه لاړه نه شي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، نو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، کات بریالی او کامیاب اوسئ. رمضان درڅخه ځي، د رب فرمان درڅخه ځي، ای مؤمنو مسلمانو لانعام درڅخه ځي، خلاصوي د خدای په حکم د جنت ټول دروازې، ورتړلي وي خالق د شیطانانو لاسوب شي، خلاصوي د خدای په حکم د جنت ټول دروازې، ورتړلي وي خالق د شیطانانو لاسوب شي، شمو کې د عبادت د مسلمان کراځي، عجیب غوندې شایسته ده په ارمان درڅخه ځي، رمضان درڅخه ځي، د رب فرمان درڅخه ځي، ای مؤمنو مسلمانو لانعام درڅخه ځي.